په دې سکرین مې یو جرنل لیدل اوسه زمانو مې غشتو الکه د بلا بچیا زه زما د جواب جوګ نه دی خو چونکې خبره کوي او نن سبا ځان ښیي چې زه د افغان وطن نماینده یم نو یاره ما ته خو پرېږده که نه نو زه به دا ووایم چې ما چېرته جرنیل آزاد نه دی لیدلی جرنیل خو غلام وي او ته ما ته دا ووایه چې ته د چا غلام یې نن د بابک صاحب خبره چې کو نن ما له پیغور راکې پښتو به د هغې وخت خولې وه چې زمونږ د پنجاب نه یو جرنیل درغلو او دغلته یې چیس کړل او تاسو له فیصلې کولې نو بیا دا وضاحت وکړه چې دوه میاشتې ستا حکومت نه جوړېدو نو آیا دا حکومت درله ما هغه جرنیل جوړ کړی دی او که نه دی جوړ کړی او نمبر دو دې جرنیل ته دې واضح چې زه د باچا خان کړوسه یم د ولی خان مسه یم موږ د انګریزانو جرنیلان نه دي منلی د پاکستان جرنیلان نه دي منلی او دا یې رامخکې کړی دی نه دی چې خدای مکه د افغانانو دا مخ خلکو ته وښي دا قصدن رامخکې کړی شوی دی ګنې نه زه دا افغان منم نه زه دا خلک د افغانانو مشر منم زمانننم په دې میدان ما خبره ده چې کوم مې ورته ما د خلکو پیغور راکړ به اسلام آباد ته ورله ولې لاړې هلکه ما به تلو ته مه ګوره د ظالم بچو په دې عمر مې دا ایمان تېر کړ چې مخامخ مې ورته هغه هرڅه ویلي دي چې کوم په دې ځای ونو کې وی چې ما له سپینګیرې ناست وو یو زما ډېر دروند مشر دی د بلوچستان هغه ورته وی چې صاحب زه ستا وزیر خارجه یم په پاکستان یو بل مشر ناستو هغه وی چې زستا ترجمانی کوم تا له دنیا کې زه ګورم نو په دغې سپین ږیرو کې یو زه ږیره خو مې سپینه ده رنګ منګ ورکو خو هغه عمره بنی یو زه الحمدلله چې ورته کېناستم چې ما ورته صاحبه چې ته دا ګڼې چې افغانستان آزاد دی او افغانستان نه بیرونی قوت لاړو نو ایمان تیر کا دا حق ورکا افغانانو لا انتخاب دیو کی تا دا پہ الیکشن را ولی زد ولی خان وسیب دار چا نمخ کی ولاڑیم دنیا تا بویم چی داو منا خوچنا دا افغان ولس پا اوٹ نرازی دا افغان ولس پا امدرده نرازی دا امریکی او دنور و فوجونو پا غلامه رازه او دا توپک پا زور رازه ما اگه لومنه ده دی اگه عمرو من اگه نده منه ده من اسامه بن لادن نده منه ده چه اگه وقت دا دیر سختو تاسو خوز دیر کارا غلامانیه ده او چه پا افغانستان که نازدیه او زان دا افغانان ده او را غندومه پا دی چه کمال تا دا پیغور را که چه تبا رازه او سپینا جنده با پا دی خورا لگه نظر اگه یوی خو ورلا جواب ورکڑی دو تاسو را مخاما ایوی خو ورلا جواب ورکڑی دو تاسو را مخاما کڑی دو خوزو ورلا نند پی خور نا جواب ورکوم چه زمان دا پارا دا سپین جنڈا دل تا خونا چه افغانستان کم قابل قبول ندا دا افغانستان یو جنڈا دا او غدیر ندا Passa aí, Balazu! Passa aí, Balazu! Não, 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 não
Vai, vai, vai.